الله رب العزت د ليلة القدر شپا المؤمنانو مسلمانانو نصیب وګرځي او الله دې تاسو هم نصیب وګرځي. راشین بشی زرغن بشی ودان افغانستان راشین بشی زرغن بشی ودان افغانستان پزنو کی مو کرلی دا جانان افغانستان راشین بشی زرغن بشی ودان افغانستان راشین بشی زرغن بشی ودان افغانستان چه کال دے ہم سوکرات نم واخلی دزل سارا چه کال دے ہم سوکرات نم واخلی دزل سارا ز سمور سارا چیغی کلم قربان افغانستان راشین بشی زرغن بشی ودان افغانستان راشین بشی زرغن بشی ودان افغانستان پزلو کی مکرلی دا جانا راشین بشی زرغن بشی ودان افغانستان راشین بشی زرغن بشی ودان افغانستان ہجرات دا بل وطن دا او کڑوالا زندگی دا ہجرات دا بل وطن دا او کڑوالا زندگی دا پترمو ترمو کل مانزم گران افغانستان راشین بشی زرغن بشی ودان افغانستان راشین بشی زرغن بشی ودان افغانستان پزلو کی مکرلی دا جانا افغانستان راشین بشی زرغن بشی ودان افغانستان راشین بشی زرغن بشی ودان افغانستان که غواړو چې د خپل وطن له بد حاله خبر شو که غواړو چې د خپل وطن له بد حاله خبر شو تیار لکا زما سیر گریوان افغانستان راشین بشی زرغن بشی ودان افغانستان راشین بشی زرغن بشی ودان افغانستان پزلو کی مکرلی دا جانا افغانستان راشین بشی زرغن بشی ودان افغانستان راشین بشی زرغن بشی ودان افغانستان که خودی کول زخمون د وجود بی ټکور شي که خودی کول زخمون د وجود بی ټکور شي سمسور با السلام علیکم و رحمت الله و برکاتو الحمدلله ثم الحمدلله اتلسم دسترخان دروجی تیار شو د مسلمانانو لپاره الله دې د ټولو مسلمانانو روجی زکات تراویح حجونه په خپل دربار کې قبول الله رب العزت د لیلۃ القدر شپه د مؤمنانو مسلمانانو نصیب وګرځي او الله دې تاسو هم نصیب وګرځي. راځي مسلمانانو چې د خپلو افغانانو سره مرسته او کومک وکړو.
د ورځي عطا فاونډیشن د کندو د یتیمو لپاره د رمضان پیکج ورکړي. د یو پیکج قیمت 15,300 افغانۍ چې دې کې وې ټب مواد دا و د نن ورځې خبرونه شی آباد شی تاوان افغانستان راشین بشی زرغن بشی ودان افغانستان راشین بشی زرغن بشی ودان افغانستان پزلو کی مکرانی دا جانا افغانستان راشین بشی زرغن بشی ودان افغانستان راشین بشی زرغن بشی ودان بشی ودان افغانستان.